أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سورة التوبة آیت نمبر 100. سورة التوبة کی منگا تبوک غزاوی ویلا او د تبوک په غزا کې د منافقانو اوصاف او داوی صفات داوی قبایح هغه بیان کړل شول. د دې په مقابله کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم مخلص ملګری دي نیو طرف ته د منافقانو د پاره الله رب العالمین د دنیا شرم او د آخرت عذاب دواړه مقرر کړی دي، نو بل طرف ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملګری او د رسول الله صحابه الله رب العالمین دا غي په باره کې اعلان کوي د رضی الله عنهم یو ورضوا عنه دعا واعد لهم جنات تجري تحت الانهار درې او ذلك الفوز العظیم سلور انعامات اعلان الله رب العالمین د دوی د پاره کړی دی په دې مبارکه ایتونه کې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری په زمانہ کې دوه قسم ملګری وو. یو مهاجرینو چې هغه د مکه معظمه نه راغلي، خپل کور پرېخو، خپل بچی پرېخو، د الله دین د غلبې د پاره او د خپل عبادتونو د حفاظت د پاره راغلي مدینه ته. او دویم نمبر انصار دار یو خپل فضایل لی. خو به دې آیت کې چې کومه مسله بیانېږي غدا ده چې د مهاجر ځان له مرتبه ده، د انصار ځان له مرتبه ده، او وروستو چې کوم خلک مسلمانان روان دي د قیامت پورې برازي چې هغه د صحابه او د مهاجرینو د انصارو په لار باندې روان دي، نو دی هم یو مرتبه لري. او په دې کې بیا په د صحابه کې هم فرق مراتب شته. فرق مراتب کم دي؟ نو فرق مراتب کم چې پاول اول کې چې ایمان راوړی دی دا غوښال مرتبه ده، او چا چې ورستو راوړی دی نو دا غوښال مرتبه ده. دا فرق مراتب صحابه کرامو کې شته. والسابقون الاولون د دې زینا د صحابه کرامو او د مسلمانانو درې قسم ذکر کیږي. درې قسم ذکر کیږي. یو مجاهدین دي چې هغه په دې سلام نمبر آیت کې به ذکر شي. مجاهدین نو صحابو کې مجاهدین. دویم نمبر بیا په آیت نمبر 102 کې ذکر شي واخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا واخر سيئا. په دې کې به ذکر شي مسرعون فی التوبه. مسرعون فی التوبه یعنی القاعدون المسرعون فی التوبه چې جهاد نه نوتلی ناستو او په توبه کې ډیره جلتی وکړه، بیا زر زر توبه ایستله. او بیا ورستو په آیت نمبر 106 کې واخرون مرجون لامر الله اما يعذبهم واما يتوب عليهم والله عليم حكيم. په دې کې وا یو درې مډل ذکر شي القاعدون المتکاسلون فی التوبه. جناست خودینه په توبه کې لګه سستی شي او درې کسان دي دا غي بیا خصوصي ذکر روان دي. ورستو چوالت ثلاثه الذين خلفوا په آیت نمبر 118 کې دا غي واقعي روان ده. دا درې واړه ډلې چې کمی دي نو د مرتبو کې فرق دی، خټول الله رب العالمین ته ګران دي او الله تعالی معاف کړی دي او الله ولا غټي غټي مرتبه دی لري کړی دي. والسابقون او مخکې کیدون کی ایمان تا الاولون اول په اعتبار د زمانہ باندې من المهاجرین چې هغه مهاجر دي ولنصار انصار دي. من پدې کې د صد پاره دي نو من پدې کې یا خود تبعیض د پاره دي. نو سابقین بعضی خلق دي زکاول چې ایمان او دا سابقین دي او ورستو چې چاراړو دا بیا سابقین نشول.
دویم نمبر دا امام رازی وی چې من پدې کې د تبیین د پاره ده د تبعیض د پاره نه دی نو بیا دا معنا شو چې والسابقون او مخکې کېدونکي ایمان ته نیک اعمال تعالی ولونکم چې اول مسلمانانو من المهاجرین چې دا مهاجرین ولنصار انصارو دواړه سابقون الاولون په صحابه کرامو کې څوک نو بده کې اقوال مختلف دي یو قول بده کې دا دی چې د سابقون الاولون مراد هغه خلق دي الذين صلوا القبلتين چې هغه دوه قبلو ته منځ کړی دي دا سابقون الاولون دي دویم قول دار چې دین مراد اهل بدر دي ابتدا کې دي ایمان راوړیو بدریان دي دریم نمبر بده کې قول چې دا بیعت الرضوان والا دي حضرت عثمان رضی الله عنه د بدل لپاره د نبی علیہ السلام سره بیعت کړو بیعت الرضوان والا سلورم نمبر قول بده کې دا دی چې د دین مراد دي بیعت عقبه اولا او بیعت عقبه ثانیه والا چې دولس کسان په یو کېو او بیا دواو یا کسان په دویم بیعت کې د نبی علیہ السلام سره موجودو یو بل قول بدی کې دا دی چې د سابقون الاولون نه مراد د یسو کسان دي زنانو کې حضرت خدیجه ده په نوجوانانو کې حضرت علی ده غلامانو کې زید ابن حارثه او په مشرانو صحابو کې هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د شدا سرور کسان دی سابقون دی په ابتدا کې ایمان راوړو او په دې ټولو کې بیا اولنې مؤمن څوک دی نو هغه حضرت خدیجه رضی الله عنها چې نبی صلی الله علیه وسلم کله راغی کوړه نو فوراً په ایمان راوړو حضرت خدیجه او داغه نه پس بیا ملګرو او حضرت علی په کور کې دی او زید ابن حارثه غلام دی په ایمان بیا راوړو نو اولیت مطلقه حاصل بیا حضرت خدیجه رضی الله عنها نو پس سابقون کې اول نمبر مقام د حضرت خدیجه دی او د ابوبکر او بیا د علی او سره د زید ابن حارثه دا ته مراد دی السابقون الاولون دا مختلف اقوال مفسرین ذکر کړی دي او دا ټول ته مراد کې دي خو د لفظ دا معلومیږي چې په ابتدایي زمانہ کې چې ایمان راوړی دی نو د دې مرتبه اوچته ځکه چې په ابتدا کې سخت ډېر زیات وي مشکلات ډېر زیات ایمان راوړل یوازې نه بلکې د ایمان راوړو مطلب دا چې د خپل قوم سره د خپل خاندان سره تعلق ختمولو خپل کور پرې خودل خپل ملګری پرې خودل خپل کې دښمنی کتلو ځان نو دې ته تیار شون الله تعالی دې صفات والسابقون الاولون مخکې دونګي مانته او اول په اعتبار د زمانہ باندې من المهاجرین د مهاجرینو او الانصار د انصارنا والذین واغکساننا اتبعوهم چې تابعداري کړی د انصار د مهاجرو به احسان په احسان سره د خې وینا سره د جوړمبو خلکو تابعداري کړل احسان څه ته وي اخلاص سره د سیامال کړی چې د قران سنت مطابق دي او یا د احسان مطلب دا دی احسانو چې د دوی سره تابعداري کړی دا او په دې پسې خبرې اترې نه دي کړې دي بدنام کړې نه دي لکه څنګه چې شیعه دي چې هغوی بعض صحابه مني بعض نه مني او بلکې د حضرات شیخینو هم کردار کشي کوي نو الذین اتبعوهم باحسان نو الذین اتبعوهم باحسان نه یا مراد تابعین دي ځکه د صحابي نو وروستو چې کوم خلک دي هغې ته تابعین وي بیا تابعین مراد دي او دویم دا دی چې د دې نه مراد هغه صحابه دي چې د سابقون په مقابله کې دي هغه څه دي والسابقون الاولون معنی چړومبي دي والذین اتبعوهم رستنی دي نو سابقین اولنی مسلمانانو او دا الذين اتبعوهم رستنی صحابه کرام دي بیا ټول آیت بیا صحابه مبارک شو بیا تابعین ذکر نشته دا دوه تفسیر دی بګي یا تی باقی مهاجرین او انصار مراد دي سوا د سابقون الاولون او یا تی مراد تابعین دي چې رستي ایمان راوړل دي رضی الله عنهم الله رضی ناراضی دی او رضوان دي الله ناراضی دي وعد لهم الله تیار کړی د دې لپاره جناتین باغونه دي تجری تحت الانهار چې چلیږي بلاندې دا غین نهرونه خالدین فی همیشه وسیږي په دې کې ابدن تل تر تلا ذالک الفوز العظیم دا لویا کامیابی ده وممن حولكم من الاعراب منافقون
ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. دا د منافقانو ذکر کوي چې مدینه کې غیر چاپیرا او منافقان شته مدینه کې دنم دي. وممن حولکم او دغه چانا چې غیر چاپیرا اوسېږي تاسو نه من العرب چې باندې شي دي منافقون منافقان به موجود دي. مخکې ویل شو کنه چې کلک مسلمانان هم دي او کلک کافر هم پکې دي. نو دریم نمبر ډله به موجود دي چې منافقان دي. ومن اهل المدینه مردوا على النفاق ومن اهل المدینه مردوا على النفاق او د مدینه والا نم سخلق دي. ومن اهل المدینه او د مدینه والا نم سخلق دي مردو علی النفاق چې کلک شوی دی په منافقت باندې. مردو معنا استمروا کلک ولاړ دي ټینګ دي کلک ولاړ دي په نفاق باندې. مدینه کې مداخله شتا د آیت کې تقدیم تاخير دی او دا رای د امام زجاج د دسه دی. وممن حولکم من الاعراب منافقون مردو علی النفاق دس او غیر چابیر استا سنا د باندې چانو منافقان دي چې کلک ولاړ دي په منافقت باندې. ومن اهل المدینه کذالک دا معنا شو او دغه سي مدینه والا کې مشتا مدینه والا کې منافقان هم دي او کلک پکې باندې نفاق ولاړ هم دي. نو دوه یو معنا شو. لا تعلمهم تین پیجنې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نو معلوم غیب نو خبر ورست الله ته خودل. نحن نعلمهم من پیجنو دی لرا سنعذبهم زرد من عذاب ور کو دی لرا مرتين دوزل سنعذبهم مرتين من ول دوزل عذاب ور دوزل عذاب سمانا دا یو عذاب په دنیا کې یو عذاب یا په آخرت کې. د دنیا عذاب څه دی؟ د دنیا عذاب خو یادار چې قسمه قسم تکالیف مشکلات او د آخرت عذاب شو. دویم نمبر د دنیا عذاب دا دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د منافقانو نمونه خلقو ته خو په دنیا کې دې حال ښکار شو. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم کله کله خطبه کې आवाज کړی دی پاسه منافق اوزا اخرج یا فلان فینک منافق اخرج یا فلان فینک منافق. مجلسون نه پاسه ولیدون دا سزا غټه سزا وکنه. سو کو دې عذاب نه مراد عذاب قبر او عذاب الاخرت دی. یو د قبر عذاب دی او بل دی سنعذب مرتين. او بعضی علماء دا ویلي دي چې سنعذب مرتين مراد تسنیه دا د تسنیه حقیقی تسنیه مراد نه بلکې تکرار دی چې بار بار ودی ونی منګه امتحانات کو. ثم يردون الى عذاب عظیم بیا به دی واپس کړل شي عذاب عظیم تلو عذاب تا. د امام مالک رحمه الله د درس یو مشهور واقعه ده چې امام مالک رحمه الله کله مدینه کې با درس کوو نو داغه طریقه دا و چې درس آغاز ور تلاوت نه کوو قاری سی تلاوت کو بیا هغه درس شروع. امام ابو حنیفه رحمه الله راغله مدینه ته نو د درس کې د شرکت موقع ته ملاو شو هم عصر دي دواړه. امام صاحب ناستو نوول څنګه چراغ نوول ناشنا شاګردانو پته لګیدل. نو امام مالک ته پوسو کو ته سو کې بلانې ما کوم ځای نه راغلی د کوفې نه راغلی او یا ورته چې الکوفی لا یوفی کوفې ولا وفادار نه دي تاسو د نبی اسلام نو سه وجلې دي. امام صاحب ته پته ولګی چې بس غلطی خوشوي ده ځکه امام ابو حنیفه هم حسینی دی امام مالک هم حسینی دی حسین سره محبت یزید مقابله کی خدا خورته پته و چې را زمنګ د کوفې خلکو زیاته کړي دی جواب یې نه شو کولای. و بیا ویل غوښپس ویل چې در شروع کېدون ویل چې تلاوت وکړي. امام صاحب تلاوت شروع ودایتونه ویل چې والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار او چې دې اتل کله راغی ممن حولکم من الاعراب منافقون ومن اهل المدینه مردوا على النفاق. یو ځل وایو بیا په دیم ځل باندې دایت بیا وایو بیا په دریم ځل باندې دایت بیا وایو. نو امام مالک صاحب وای شوې خندل چې بدل درانه واغست. مطلب که د کوفې والا خلکو کې خلک نشته د مدینه والا ټول خلک نه دي. مدینه کې منافقان شته. عبد الله ابن ابي ابن سلول رئیس المنافقین د مدینه د خزرج سردارو. واخرون اعترفوا بذنوبهم د دویم نمبر قسم شو سو چې هغه جهاد لنو تلی قاعدون مسرعون فی التوبه توبه کې فورا نغوی جلدی وکړل او چې زمونږ غلطی شوې ده. نو اخرون نور خلق دی اعترفوا بذنوبهم هغه اعتراف کړی د خپل ګناهونو د خپل غلطو. عبد الله ابن عباس د لس کسانو سوګي وکسانو سوګي شپک کسانو هر څومره چو خدا کسان دیم جهاد لنو تلی
تبوک له نو تلی او بیا خپو پریشان او نو کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې واوریدل چې نبی علیہ السلام راغی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام باول جمعه ته راتلو ویل دوی سي دراله لو په مسجد نبوي کې ځان پستونو بس یو تړو او ویل چې رسول الله موږ نه یو آزاد کړي نو موږ ځان نه کولاو الله تعالی دا غوي بیان کوي چې خلطوا عملا صالحا دی ګډوډ کړي دي نیک اعمال واخر سي او نور عبادت کړي دي خامل دادي تبوک نمخې جهادونه کړي دي بد عمل دادي تبوک نه باندې شوی دي او یا خامل دادي چې جهادونه کړي دي او بد او بیا چې جهاد تکله پاتې شنو خپشول ندامت راغی دا عمل صالح دی او اخر سي ادا معنا چې تخلف د تبوک نه راغله دی او دې د خپل غلطي اعتراف کړی دی خلطوا عملا صالحا کړي دي ګډ وډ نیک اعمال واخر سي او سبد اعمال دې حکم څه دی نو مخکې حکم بیان شو رضی الله عنه دې حکم څه دی عسى الله قریب دی چې الله او عسى الله پاک کې د وجوب د بار راضي یقینا الله تعالی یتوب علیهم رحم بو کی بدی باندې ان الله یقینا الله تعالی غفور بخون کې دی رحیم همیشه مهربان دی خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم دي خلق جګلا توبه استلن یو قولی توبه وا دویمه توبه دا و دویمه چې اوی خپل مالونه زکات خیراتونه ویستلو صدقې ورکړل ډېر ډېر مالونه چا ټول مال صدقه کو چا نیم مال صدقه کو چا یو حصہ صدقه کو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی او چوالتی قبول کړي خذ من اموالهم صدقه قبول کړي د مالونه صدقه والد صدقه تو طاهرهم پاکه پاک بکیت دی لرا په ظاهر کې تو طاهرهم پاکه بدی لرا په ظاهر کې او تو زکیهم پاکه بدی لرا په باطن د دوی کې ظاهر ولا پاک او باطن ولا پاک به حافظ مالونو باندې نو په زکات باندې دخل کو تزکیه کیږي او دارنګ دغه تطهیر هم کیږي تزکیه خو ظاهر ده چې سړی باطن به صفاکیږي د مال سمینه کم شي نو ظاهر کې څنګه صفائی کیږي ظاهر کې صفائی دا کیږي چې چا کله صدقه ورکړي دا زکات ورکړي دي او دا بیا پټ نه کیږي بلکې دا د نبی له سلام مجلس کې بیا برملا ګرځي ډاډو به ګرځي نو دا د ظاهري تطهیر دی اطمینان به ورته په مخ باندې بیا اثر ښکاری وصلی علیهم دعاګانی کو دوی تا ان صلاتک یقینا استا دعاګانی سکن لهم سبب د آرام دی دوی د پاره ان صلاتک یقینا استا دعا سکن لهم رحمت دی دوی د پاره والله الله تعالی سمیع اوریدون کې دی علیم په هده الم یعلموا ان الله هو يقبل التوبه عن عباده د ترغیب دی واس توبه تا الم یعلموا دې د بتنشت ان الله چې بشک الله تعالی يقبل التوبه دا توبه قبل عن عباده د خپل بندګانو نه ويأخذ صدقات او قبلي صدقې د بندګانو نه وان الله بشک الله تعالی هو التواب دا بار بار توبه قبلون کې دی الرحیم همیشه مهربان دی وقل اعملوا فسير الله عملكم ورتوایا وقل وایا ورتا اعملوا عمل کوي فسير الله عملكم زرد الله واستاسو عمل تو ګوري استاسو عمل تو ګوري الله ورسوله او الله رسول واستاسو عمل تو ګوري تاسو عمل کوي استاسو عمل ته الله تعالی ګوري او ورسره رسول الله به متګوري مسلمانان بم ګوري نو کستاسو عمل د قران مطابق او د مسلمانۍ مطابق نو بس ټیک ده قل ورته وقل وایا ورته اعملوا عمل کوي فسير الله عملكم زرد الله به ګوري استاسو عمل ته د دې وړاندې د آیت تیر شوی دی آیت نمبر 94 وسير الله عملكم ورسوله ثم تردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون تکرار په ظاهر کې ښکارېږي 13 آیت په مبارد منافقانو کې او دا مبارد مسلمانانو کې دی ځکه توبه مسلمانانو باسي نو تکرار نشته وستردون او زر د تاسو واپس کړل شي الى عالم الغيب عالم الغيب تو شهادت عالم شهادت تا فينبئكم نو خبر به کی تاسو بما كنتم تعملون تاسو په عمل باندې واخرون مرجون لامر الله اما يعذبهم واما يتوب عليهم والله عليم حكيم دا مبارک آیت د درې کسانو مبارک راغله کعب ابن مالک رضی الله عنه دی مرارہ بن ربی انصاری رضی الله عنه دی او هلال ابن امیہ واقفی نو کعب ابن مالک خو بدری نه دی او هلال او وسرا مرارہ بن ربی دا دواړه د بدری صحابه کرامو بدری صحابه
دا درې کسانم نو تلی جنگلا خو د دوی څه عذر نو او په خپل نتلو باندې بیا خفو د دې معاملې وروسته شوې ده په 118 نمبر کې روانه ده د دې په باره کې الله تعالی سو ویلو واخرون او سنور کسان دي مرجون لامر الله ورسته شوی دي د الله حکم ته مرجون معنا مؤخرون عن التوبه توبه قبولیت نو ورسته شوی دي لامر الله د الله په صلیته اما يعذبهم يا بالله عذاب ورکی دي لرمړ به کی و اما يتوب عليهم يا بالله د توفیق د توبه ورکی دوی ته نو توبه وو بس الله به قبول کینو اما يتوب عليهم يا بالله رحمو کی بدی باندې والله الله تعالی علیم فوذ حکیم حکمت والا دی والذين اتخذوا مسجدا زرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وارصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل پدې مبارک آیتونو کې تر دا آیت نمبر 110 پورې د یو مسجد ذکر کیږي چې هغه ته وایي مسجد زرار مسجد زرار یعنی د ضرر د رسولو لپاره جوړ شوی جماعت دا جماعت چا جوړ کړو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د راتلو نه مخکې مدینه ته شنو تلې نو په دې انصارو کې چې کوم خزرج قبیله ده خزرج په دې خزرج کې یو کسو ابو عامر نوم یو دا عیسائی شو او په عیسایانو کې بیا لوی عالم او راهب او داغه سره سره وې دا پیرمو عبادتونه به په هغه طریقه باندې کول وظیفې به کولې و د دې وړي لوی نوم تل او خلک بوله راتللو د پیرې او د مریدۍ یو لوبر روانه وا کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی مدینه منورې ته ایمان را نوړو او خیال داو چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د چا سره به اړم شيسته او ختمه بشي خبره او د مدینه ماته پاتې ده کله چې د بدر غزا وشوله او د پته ولګېدلې چې را مسلمانان ته الله تعالی کامیابی ورکړه نو پریشان شو او مسلسل به د مکې د خلکو سره روابط ساتلو د نبی علیہ السلام مقابله کې احد کې بیا دغه تعاون وکړو احزاب کې دغه سره تعاون کړی دی حتی چې د فتح مکې په کال باندې چې مکه فتح شول او حنین او تاسو طائف د پته شول دا وېریدو زموږ خیال دا و چې را څوک به شکست ورکړي خو عربو ته خوشي کس ورکو نو بیا د سره د سي نور څه شی پاتې نشو نو د ملګرو ته یو رائے ورکړه ځکه د مدینه منافقان د سره خبرې اترې کولې مشورې به سره کولې وې سره یو پاور دی یو طاقت دی چې هغه د نبی له سلام سره مقابله کولې شي نور څوک نشته دا سکار به وګو چې تاسو دلته یو مورچه جوړ کړئ د جمعه د ملور کوي او دا پیغمبر ول راولې چې دا به بخپل باندې افتتاح وکي او زما روم ته او د روم هرقل چې کوم داوی عیسائی دی او دامی عیسایو دا سره خبره کوم چې منګه سپورټ کی د نبی له سلام مقابله کی نو هغه موږ له تعاون راکایو په دې جماعت کې موږ دا تعاون جمع کوو او دلته یو قوت جوړ کو نو د روم په طاقت باندې موږ د سیو کو چې نبی له سلام بوو دا قصازش باندې ابو عامر و تلاړو او دلته ملګرو جماعت جوړ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سرال چې موږ جماعت جوړ کړی دی نشورات للی دی مدینه ته باو کې مدینه کې دوه جماعتونه یو په مضافاتو کې قباء یو په سټي کې په خار کې مسجد نبوي بل جماعت ته ضرورت نه مو خودي سبانو کې چې زمونږ د ځای لري دی کومه جماعت ځان لو جوړ شي نو ډیره خبره ده په خپل وی جوړ نبی علیہ السلام ته پته نه ویل ټیک ته جوړ کی جماعت جوړول څه بده خبره خونه ده په دې نیت باندې سړی جماعت جوړي چې عبادت گزار زیات شي نو بده خبره خونه ده د مسلمانانو مې څخه تفریق د پاره بده خبره ده د اسلام د دشمنی د پاره بده خبره ده رسول الله ته وی تراشه افتتاح وکا وې زه اوس نه موزګارو افتتاح بالو کوم چې ګره د تبوک نه واپس راشم البته و بګم افتتاح وکي رسول الله لاړو او دی په دې ارمان باندې دی چې را مدینه موږ ته خوشی شول او خپل سرګرمۍ تیز کړلې دا په مقابله کې نبی علیہ السلام چې کله واپس روان شو بلار کې دی چې جبرئیل علیہ السلام ولراغه ورته وی چې ګوري جمعه ته شرط افتتاح لاندې شي دا خو مسجد زرار دی او دا غیر دا څلور صفاتونه وته ویلو زرار دی کفر دی تفریق دی ارصاد دی لہذا دی جمعه لمزه
نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی د جمعه قرآن کا او رسول الله چې کله راغی مدینه ته سیده ملګرو ته لاړ شي جمعه قرآن کې ورلا د جمعه نه دی دینه معلومه شولا چې आवाज خخت لګولو بلاک لګولو رنگونه کولو کلاو مکان جوړول دي جمعه نه ویل کېږي د صبر چې نیت برابر نه چې را د جمعه په کم نیت باندې جوړ شوی دی او بیا الله رب العالمین د دې جمعه او د قباء د جمعه او د مسجد نبوي د غوي صفاتونه بیان کړي جمعه څه ته وي کم صفات پکې پکار دي ویل چې جمعه هغه ده چې خلک ظاهري باطنی صفائی او په اخلاص باندې د جمعه جوړ کړي د جمعه ته او چې ظاهریم ګند دي او باطنیم ګند دي او جمعه په بدنيتي جوړ کړي نو دا مزري زرار ده والذین آکسان اتخذوا چې دی جوړ کړي د مسجدن جمعه زرارن د پاره د زر رسولو وکفرن د پاره د کفر او تفریقن د پاره د تفریق بین المؤمنین د مسلمانانو په منځ کې و ارسوادن او د پاره د جنگ لمن دا غچا د پاره حرب الله چې مخالفت کړي د الله تعالی و ارسوادن او دا مورچا وا ارسواد ولیکيږي مورچه تا مرسود مورچنه ارساد د پاره د جنگ کولو لمن دا غچا د پاره حرب الله چې مخالفت کړي د الله تعالی دا مورچا و دا خو د الله سره ارسواد جنگ کولو ورسول او د الله د رسول سره مقابله کوله من قبل د مخکنا ولا يحلفن او خامخ قسمونه کوي ان اردنا چې زمونږ اراده نه و د جمعه ته جوړول نه الا الحسنى مگر خیر ادم الا الحسنى مگر د نیک اراده مو چې موږ منځونه کو والله يشهد الله تعالی گواہی کوي انهم یقینا لکاذبون خامخ دروغ جندي لا تقم فيه ابدا مودریگا پدې کې ابدن چرتهم پدې کې مودریگا د دې آیت دا معلومه شولا چې کوم جمعات په غلطه اراده باندې جوړ شوی وي نو پاغي کې منځ نه کیږي دلیل لا تقوم فيه ابدا مودریگا پدې کې او د شیخ الاسلام ابن تیمیه کتاب د اقتضاء الصراط المستقیم په نوم باندې هغه وایي چې داسې قسم جمعات چې هغه د مسلمانانو په منځ کې تفریق د پاره جوړ شي او داغه چې کوم مقاصد دی هغه د اسلام په خلاف باندې دي ورانول ضروری دي هغه هدم پکار دي ضروری دي جساس لیکلی دي چې داسې قسم جمعات په دې کې مونږ اړو کېږي الله تجوز په هیڅ ولادت په دې کې مونږ نه کېږي لہذا مسلمانانو د ځان ساتي ځکه دا جمعات نه دي جمعات نه دي لا تقم فيه ابدا مودریګه په دې کې چرتهم لمسجد خامخا جمعات اسس على التقوى چې داغي بنیاد خوده شوی دی په تقوا باندې من اول یوم دا اول ورځنا حقدار دی ان تقوم فيه چې باغی کې ودرېږي د مونږ لپاره دا کوم جمعات دی څوک دا مسجد نبوي دی څوک دا مسجد قباء دی راجه همدار چې د قباء جمعات ځکه په اسلام کې اول جمعات د قباء جوړ شوی دی مسجد نبوي ورستو جوړ شوی دی فيه رجال پدې کې سړی دي درې صفاتونو والا يحبون خخي ايت طهروا يحبون دي خخي ايت طهروا سخخي صفائی خخي يحبون التطهر دي خخي جزان پاکي خوخه دا پاکي د دوی کومه پاکي وا د دې مبارکه درې قسمه صفاتونه راغلي دي د صفائی درې قسمه ده یو دا چې دی خوخی چې ځان د ګناہوں نه پاک توبه باندې خدای معنا دا یحبون ایت طهروا بالتوبه عن الذنوب چې دی ګل غلطیو کې فورن توبه وباسي دویم نمبر د دې مطلب دا دی چې دی په جنابت کې نه ودګي چې کله د شپې جنابت حالت پدی باندې راشي نو سارت انتظار نه کوي فورن دی غسل کوي اگر چې د عمل جایز دی سړی د شپې جنوب شو ساره پورې دا غسل نه کوي نو جایز دا ګناه به نشتا بعضی ملګری په ګډه زیات سختی په ګډه زیاته کوي چې ګوره کټ نوم نه راکوزيږي او زمکه باندې به دغه خپل وخت نه ګرځي او دا نه د سینشتا ابو داود کی حدیث ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابه راغه اقامت پسې وشو یو روایت کې راځي او الله اکبر ویل دی بلکې د اراده ان کبرا چې تکبیر اراده کوله بس استبار وته موږ ته جو درېږي لږ وخت پس نبی علیہ السلام واپس راغی او مونږ شروع کو او د سر نه وبس سیدلی غسل کړو دا د شپې غسل پادشه نه وکړای نو دا څه لازمي نه دی چې خامخه د سړی غسل وکي غسل کول بهتر دی نو د قباء
د جمعات د خلکو کې دا صفت وجديبا دا محله والا ډېر پاک پاک خلک او جنابت کې بنو د کېدل. او دریم نمبر د دې په باره کې یو بل صفت راغلی دی. هغه صفت دا دی چې مدینه کې خو ډېرې کمې وي. دغه بیرې بوزعا سره د ګندګونو نبي اسلام یې اودس ته کوي پاکي اوبه دي. بیرې بوزعا هم خلکو اودسونه کول اوبه نه ویل ده د اوبو ډېر غټ تکلیف و د لرې لرې خلکو اوبه راوړی ځان له. نو عام طور باندې به خلکو استنجاګانې په دغې کاڼي باندې په لوټه باندې کولې. خو دوی کې یو بل کمال و چې کله به په لوټه باندې اودس وچ کو استنجا به یې وکړله نو بیا به د هغې نه پس پکې په اوبو باندې بیا استنجا کوله. نو دوی استنجاګانې به جمع کولې 2 طهرې به جمع کول. دا صفت د الله تعالی خوښ شوی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې آیت د نزول نو ورسره اگر چې سند کې کلام د حدیث تا راغې قبا ته او ورته ویل چې قبا والا استاد سو صفت دی چې الله تعالی تاسو تعریف وکړو قران کریم کې تاسو څه قسم صفائی کوي نو هغه دا وجي ویل چې ردا دا کارونه منګ کو. نو ټول ښه صفات دي د قبا د جمعات د مزګزارو الله تعالی تعریف وکړو. والله يحب المطهرين الله تعالی محبت کوي د پاکو خلق سرا متطهر پاک خلق سرا ځان پاکي. افمن اسس بنيانه على تقوى من الله افمن آیا هغه څوک اسس بنيانه چې بنیاد خودلې د خپل آبادی. افمن آیا هغه چا اسس چې بنیاد خودلې د تاسیس کړي د بنیان او د خپل آبادی. بنیان مراد د بنیان د دین دی. على تقوى بتقوى بني من الله د الله رجانبا ورضوان نو د الله پر رضا باندې خیر ډیر غوړه دی. امن یا هغه څوک اساسا چې بنیاد خودلې دی بنیان او د خپل آبادی علی شفا جرفن پغاړه د یو کندوانی جرف اغزه ته وي تاسو که چیرته خړ بغاړه د سین بغاړه تړلی او بر لوی خټي او خټ د سراو چت شوی یو یخت ورغلی ډاډړي قریب د چر پرې د جرف ویلې کی علی شفا جرفن بغاړه د ډډ کمر باندې یا بغاړه د یو کندې باندې هارین چر پریوتون کې ده. فنهارا نورا پریوزیدا به د دې کسرا به معنا د دې مؤسس سرا فنهارا ان فنهار الجرب ورا پریوزیدا کندا به مع صاحبه د دې ملګری سرا به مراد بعد مع معنا او هو مراد صاحب شو. فی نار جهنم پور د جهنم کې دنه معلومه دا شو دا یو موازنه ده چې د قبا د جمعات بنیاد په تقوا هودلې شوی دی د الله پر رضا او دا بل په حسد باندې په بيدینۍ باندې په بغض په بنیاد جوړ شوی دی. د دې مثال دا دی چې کم خلک په دې کې شریک دي نو دا جهنم در غورځيږي دا کندوم غورځيږي او دا جهنم ته دې خلک هم غورځيږي. والله لا يهدي القوم الظالمين الله تعالی هدایت نکي ظالم قوم ته. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبه د جماعت جوران کو نبی اړ پریشان هو الله ولا يزال همیشه وي بنيانهم د دې د بنيان او آبادی الذي هغه بنو چې جوړ کړي دا ریبتن سبب د غصې وي فی قلوبهم د دې په دې ځړنو کې مسلمانان ته غصې چاره دي موږ جماعت رن کړي دي. الا ان تقطع الا ان اعلان په معنا باندې الا ان تقطع دا وخت پورې چې وچوي قلوبهم د دې ځړنو د مرګ پورې بر دي په ځل کې دا بغض پروتي. الا ان تقطع الا ان تقطع دا وخت پورې چې وچوي قلوبهم د دې ځړنو مړ وشي. والله الله تعالی علیم په هدي حکیم حکمت والا دی. ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه په دې آیت کې الله رب العالمین سزيري ورکړي دي. ان الله یقینا الله تعالی اشترى من المؤمنين غستی دي مسلمانانو نه انفسهم دا غیزانونه واموالهم دا غیمالونه بان لهم الجنه وعده وسره کړل چې بان لهم بشکوي بردوی د پاره الجنه جنت چې الله رب العالمین له چا مال ورکړي ځان مال ورکړي نو الله ول جنت ورکړي دا وعده د الله ده. څوک مال ځان راکي او څوک مال خپل مال لکه زول جنت ورکم یعنی مال الله په لار کې ولګي دا لازم نه چې ټول الله په لار کې ولګي او صحیح ولګي. او دوه نمبر دا چې د خپل ځان ما تاواله کې نو ځان پس کې حواله کیږي ځان په jihad کې حواله کیږي ځان په علم کې حواله کیږي چې ما د ځان د سیواله کو نو زول جنت ورکم دا د الله تعالی یو تجارت دی د الله غستل خرڅول دي. یقاتلون فی سبیل الله دی به جهادونه کوي د الله په لار کې یقاتلون چې دی جنگونه کوي فی سبیل الله د الله په لار کې فیقتلون دی به نور خلق وجنی او یقتلون او دی به هم وجلېږي دا وبګشتا جنگي مړیږي
وعدن الحق وعدن عليه وعد کړ الله تعالی دا وعدن وعد کړ الله تعالی عليه دا حقا حقا الله دا حق وعده کړی دا په تورات په تورات کې مشتا او انجیل په انجیل کې مشتا او قرآن په قرآن کریم کې مشتا د ټولو کتابونو کې دا وا چې څوک مال او جان راکې زبر جنت ورکوه ومن اوفا او څوک دی چې پوره کوون کې دی بیا عهد خپل وعده لرا من الله د الله په مقابله کې څوک دی د الله په مقابله کې خپل وعده پوره کوي څوک نشي پوره کولای داسې 100% وعده صرف الله پوره کولی شي یعنی لا احد اوفا بعهده من الله ومن اوفا بعهده څوک دی چې پوره کوون کې دی خپل وعده لرا من الله د الله په مقابله کې لا احد اوفا بعهده من الله هیڅوک نشته څوک چې دا عمل وکي فاستبشروا زیر ور کوي فاستبشروا نو زیر والی تاسو خوشاله شي ببيعكم بخپل بيع باندې بخپل خرڅول باندې دلته کومه بيع وکړه خرڅول الذي اغبايعتم چې تاسو وکړه به دی لرا الذي اغبايعتم چې وکړه تاسو به وکړه به دا بيع دا کوم بيع هم چې کړل به دی باندې خوشاله شي ځکه چې الله دوکه نه کوي چا سره وذلك هو الفوز العظيم او دالو یکامیابی دا التائبون دا وزدي چا چې د خپل ځان خرڅ کړي دي د بیع والا صفاتونه کوي نو مسلمانانو صفات بیانېږي التائبون دي توبه وستون کې دي د خپل ګناهونو العابدون عبادت گزار دي الحامدون د الله تعریف بیانون کې دي الحامدون تعریف بیانون کې دي الله تعالی حامدین دي السائحون روجنیون کې دي سائح یو معنا د صائم روزدار یو د سایر سیاحت ولیکي کې سیل دان مراد دین مهاجر دي السائحون دي هجرت کوونکي دي او یا دین مراد غازیان دي السائحون مجاهدین فی سبیل الله دي او سائحون معنا دام د طالبان السائحون طالبان د علم دي کله یو مدرسې دا کله بل زیتا کله یو درس لا بل درس لا د خصي پد دی علم بسړی ګرځي السائحون طالبان د علم دي الراکعون بنظم صفت دا رکوع کوونکي دي الساجدون سجده کوونکي دي الامرون بالمعروف امر کوونکي دي د معروف او خلکو ته امر کوي د معروف والناهون عن المنکر او دي منع کوونکي د منکر نه خلکو لرا والحافظون نهم نمبر حفاظت کوونکي دي له حدود الله د الله تعالی د حدودو د الله د حدود حفاظت کوي حدود نه مراد منهیات اغل نه ورزيږي وبشر المؤمنین زیر اور کا دي مسلمانان لرا کامل ایماندارم دي دا اوسې بدونه چې ذکر شول نو لګاتار ذکر شو بغیر د عربیات نه اتم نمبر صفت ونهونه دی کې و راغی عربیات په راغی دا ولي جواب دار دې تواوی سمانیه وي واوی سمانیه مطلب دا چې عرب کله ګنتی کوي نو د ست پوري عربیات نه راوړي واحد اثنان ثلاثه اربعه خمسه سته سبعه و ثمانيه کله چاټ لرا شنو و سملګری کې ونهونه سره ملګری شوی دی وبشر المؤمنین زیر اور کوم مؤمنان لرا ما كان لنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين دا آیت په شان د ابو طالب کې نازل لې چې کله وفات کېدو نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل راغې نو چې وکتل ابو جهل وسناسته او عبد الله بن امیہ وسناسته نو نبی علیہ السلام ورته چې تر ایمان راوړه او دلته ابو جهل عبد الله ابن امیہ وتناستی ورته وی چې نه مراوړ ایمان او هغه واقع موږ بار بار بیان کړ او اخر هغه شیرونه ویلې چې زه د خپل بلار عبد المطلب په دین باندې مرما نبی علیہ الصلوۃ والسلام بوله مافیان وختلی سوال به کو چې الله زما را تروبه خا معافی کنو الله رب العالمین آیت راولې کو چې ګره مؤمنان او پیغمبر دل نه دي مناسب چې مشرک له دعا د استغفار غواړي بس دا خلاړل دې د پته ولګېدل چې دا کافران دي کافر د پاره دعا سره نه کوي د کافر د پاره دعا دوه قسمه یو په ژوند د کافر باندې یو پس د مرګ نو په ژوند باندې دعا سره غوښتي شي چې الله تعالی د ایمان توفیق ول ورکه هدایت ول ورکه دا ټیک ده چې کله وفات شو نو بیا به دعاګانې څوک نه واړي نبی علیہ السلام الله منکو دا د اهل سنت مذهب دی شیعاګان د ابو طالب د ایمان قائل دي و چې ابو طالب مسلمانو بلکې داغه د پاره د ابوبکر د عمر نه د غټ ایمان قائل دي او سره په دیو جبان د حضرت علی سے پلار دی نو دا د علی سے پلار دی نو دلته د ابراهیم علی السلام پلار مشرک دا کوم خبره دلته سوال لذي چې ابراهیم علیه السلام خو هم د پلار د پاره دعاګانې وختلې دي استغفر لك ربي انه كان بي حفيا
نو دا غي جواب دا دی چې ابراهيم عليه السلام ابتلا کې غختله او دا جایز ده چې کافر لسړي دعاګانې غواړي او چې کله ودغه ښکارش ولا چې زما د خپلار د الله د دین کلک دشمن دي نو بیا یې دعاګانې پرېخي دي ما کان للنبي ندی مناسب دی او پیغمبر د پاره والذین داخل کو د پاره امنو چې مان راوړل دي اي استغفروا للمشرکین چې بخنه غواړي د مشرکانو د پاره ولو كانوا اولي قربا اگر کدا خپلوان ولني ولو كانوا اگر کوي د کافران اولي قربا خپلوان اولي قربا خبر د رکانو د پاره او دا وو راجه دغه مشرکانو ته ولو كانوا اگر کوي د مشرکان د چاره پر چې دعا غواړي اولي قربا خپلوان دعاګانی بولنه غواړي من بعد ما تبين لهم انهم اصحاب الجحيم من بعد ما ورستراغینا تبین لهم چې خو تر خبره ښکار شوی د دوی ته د دعا کوونکو ته انهم چې قنن دوی اصحاب الجحیم جهنميان دي یعنی انمات الکفر معلومه شو چې ژوندو د پاره جایز دي وما كان استغفار ابراهيم نو استغفار د ابراهيم عليه السلام لوي د بل بلار د پاره الا مگر عن موعده د وجه دی وی وادینو وعدها چې کړي واده غواده یا او د بلار سره اداوش استغفر لك ربي نو په ژوندینه ولا کوله چې مړ شو او په کوبر باندې مړ کېدو نبی پرې خو دا فلما تبینا کله چې د ښکارش ولا له ابراهيم عليه السلام تنو چې دا فلاره عدو لله دشمن دی د الله په کوبر باندې مړ شو او وهي وتراله چې ایمان نه راوړي نو تبرأ منه لا سراخ کل داغنا بیزار شو داغنا ولم يستغفر له ان ابراهيم یقینا ابراهيم عليه السلام لاواه ډیر زیات نرم دل او حلیم او صابر او اواه لفظ په نبی زبان راغی اواه وی کثیر الدعاء ته وی عبد الله بن مسعود الاواه کثیر الدعاء ډیر دعاګانې وختون کې هر وخت به دعاګانې وختلې د دې بارک یو قولدان چې دا عربي دی که عجمي دی نو که عربي شنو کثیر الدعاء که عجمی شنو بیا د حبش لغت ته مؤمن په معنا الله اواه مؤمن بندو دا عجمی لفظ دی اواه بیا مؤمن ته وي او د دې اواه یو معنا دا مسبح تسبیح بیانون کې د الله تعالی کثیر ذکر معنی هم راغلی دا کثیر تلاوت معنی هم راغلی دا او د لفظ د معلومیږي چې اواه په معنا د متأوه باندې دی اواه متأوه یعنی وی وی کوونکی فریاد کوونکی مطلب دا دی چې الله ته ډېر زیات عاجزي کوله هر وخت به الله ته فریاد کو دې معنا نه او ډېر فریادي وو نو فریادي خو د خلکو نه خوښ نو بنده ته نه الله ته فریاد کو لاواه د ډېر زیات فریاد کو چې غلطي به دی وشولا نو فورن بیا د فریاد کو علیم او صابر وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم وما كان الله ند الله تعالی ليضل قوما چې گمراه کی یو قوم بعد اذ هداهم رسولاغنه چې الله ته هدایت هم کړی دی الله څوک په زور نه کافر کوي چې څوک ایمان راوړي حتا یبین لهم ما یتقون حتا چې بیان کی دوی ته ما هغه ټول یتقون چې ځان بچ کی داغه په جوانه د الله د نافرمانی نه الله مسلمان ته دین بیانې یبین لهم چې الله بیان کی دوی ته ما هغه سو یتقون چې دی بچی پاغي باندې الله د عذاب نه هغه څه شي دي چې هغه منهیات دي وغیرہ وغیرہ ودینا بسم سړی مرتد کیږي نو دا په خپل خوخه باندې مرتد کیږي ان الله یقینا الله تعالی بكل شیء علیم پر سبانی په هده ان الله یقینا الله تعالی له د الله د فار دی ملک السماوات حکومت د اسمانونو ولر د رزم کی یحیی ژوندې کولم کوي می تمړه کولم کوي مالکم من دون الله مولین نشته تاسو لپاره سوا د الله نه من ولین سوک دوست الله نصير نه سوک مددگار لقد تاب الله على النبي والمهاجرين لقد تاب الله یقینا الله تعالی رحم وکړو الله مهرباني وکړه علی النبي په پیغمبر باندې سم مهرباني وا تبوک کې الله تعالی ول فتح ورکړه ځان سي غنیمتونه راوړل جنگ ونه شو د اسلام جنډه اوچ د شولا رعب د مسلمانانو غالب شو لقد تاب الله یقینا الله تعالی مهرباني وکړه علی النبي په پیغمبر باندې والمهاجرین په مهاجرو باندې والانصار بنصار باندې الذين اتبعوه چې دی ټولو تابعداري کړو د نبی له صلوات و سلام سره فی ساعت العسره په سخت وخت کې ساعت العسره ویل کی تبوک تا سخت وخت زکو چې غټ جنگو سپر پاور او ګرمي وا سفر لري او دشمن سختو مدینه کې میوه پخې وي
د نبی علیہ السلام متابعت کړی دی په سعد العسرت کې من بعد ما ورست راغینا کادا من بعد ما ورست راغینا کادا قریب وا یزیغ قلوب فریق منهم چې کاغشي وې زړه د ویړلې د دوینا قریب وا چې خلک د لار نو واپس راغلي و دومره ګرمي و دومره سخت تکلیف الله تعالی مضبوط کړ صبر یې وکړو ثم تاب علیهم بیا الله لکواله راوستو په دی باندې ثم تاب علیهم بیا الله تعالی مضبوط کړل دوی لانړل رحم یې په انه یقینا الله تعالی بهم په دی باندې رؤوف شفقت کون کې دی رحیم همیشه مهربان دی وعلى الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت دوال الثلاثه عطف لقد تاب الله على النبي باندې وعلى الثلاثه یعنی لقد تاب الله على الثلاثه یقینا الله مهربانی وکړه په غدرې کسانو باندې الذين اغا خلفوا چورستو کړل شي د توبې د قبولیتنا ورست شي یا خلفوا داغي معامله ورست شي وا حتى اذا ضاقت حتى چتنگش ول علیم بدی باندې الارض زمکا بما رحبت سر د پراخ والد زمکنا معروف بها وزواقت عليهم انفسهم او تنگشو بدی باندې د دې زړونم تنگشو وظنوا د یقین راغی الله ملجا چې نشته زید اخلاص من الله د الله د عذاب نه الا الیه مگر د الله سره زید نجات ده ثم تاب علیهم بیا الله تعالی توفیق توبه ورکو دوی لرا لیتوبو چې توبه وباسینو فتابو توبه ویستلا ان الله یقینا الله تعالی هو التواب د الله بار بار توبه قبل ان کې دی الرحیم همیشه مهربان دی دا درې کسان مخکې منګو ویل چې دا درې کسان یو کعب ابن مالک دی یو مراره ابن ربی دی یو هلال ابن امیہ دی دا ولې پاتې شو نو کعب ابن مالک خپل قصه خپل باندې خپل زوی عبد الله بن کعب ته کړی دا بخاری کې د دې تفصیلی واقعه ده چې کعب وې زما پلار په اخر عمر کې بیاړو نشو نو زه به داغه سایق ما زه ډېر ورما زه به سره تلم جمعات لو مې بوتلو بازار ته مې بوتلو نیور زماته چې عبد الله قصه ته کومه چې دا تبوک نمنګ څنګه څنګه باندې شو او څوک باندې شو او دا کیسه ما ته وکړه په دا کیسه کې خدا نشته چې مراره او هلال ولې پاتې شو خپل کیسه کړی دا البته موږ به دومره وایو چې مراره رضی الله عنه او هلال ابن امیہ دا دواړه بدري صحابه مراره ابن ربی په دې وجه پاتې شو چې په کال باندې مال فصل ډیر شو او دا کجوري مجوري او دا انګور او زما دا چې کم میوه ودا سم ډکه وي په کال باندې علما ول چې دا را شو کومه دا او نور جنگونه بیا سم ډیر کړی دي بدر کې شریک دی بس دا قوزرو هلال ابن امیہ چور دا بډاو هلال بډاو ندین وسیان یو لوریان یو دا ډیر زیات خپلوان په دا ورځ کې دا ټول د ذکر راغلیو دا لکان ملکان خو ملمنو ډیر نه خوشاليږي د بډاګان ملمنو ډیر خوشاليږي چې رسو د غب شپه پیدا شي دا غب لوس خلک راغلی او د خپلوان راغلی او دا وی چاره بس ورسبه یما کعب وی چې خپل قصه عبد الله ته چې عبد الله په کوم ورځو کې جزه پاتې شو ما وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچ کله مخ کې jihad لتلو نو توریه وکولا الا ور بغیرها او په دې جنگ کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټیک ټاک عام اعلان وکړو او نفیر عام او نفیر عام انفروا خفافا وثقالا هر چاته راتلو حکم څوک پټې دیم نشو او خبر زکه ښکار کړه چې جل لهم خبر او تخکار کړه لیتاهبوا اوهبه عدوهم نذیر لپاره د دشمن بشان تیاری وکړي اعلان نبی علیہ السلام وګړي چندې چنده مندم ور کړه به چکل ویل زوبان ویل ځان تیار کړي نو دا کعب ابن مالک وی چې په دغه زمانہ کې د نور ورځو نظر ډیر خوما ز اسود حالما د یوس ورلې په ځما سره دوی ول نبی علیہ السلام چې کله اعلان وکړي چې زوبن ویل ما ویل چې ځا په کوم ورځ باندې روانه دل په منډه باندې روان شم او مشکل ماده نشته دی نور صحابه تیارې د مخکې نه وکړو زه په قلاره کېدم تاسو خیالي دا زنانم د سې کوي زنانه به د چا کر شپې لاړ شي د شپې وږي د پلار کر شپور لاړ شي لښ پی وږي نو چې لښ پی وږي په کار د زره روسته ولې استا دا چې کله دروازه لراشي د دروازه کټولي خزي وسره وځي او دې دروازه کې وسدا ولاړی وي یو غنټه به تیرې کې الته د گاډي ولاړ دی خاونو ته ولاړ دی ورو ته ولاړ نه راوځي نو دا کعب ابن مالک سے مو چې ما تیارې ونه
حتی چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د تلو ورځ روانه شوه. کله چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د تلو ورځ شوله ویل ما ویل چې دا خو زه نه یم تیارو اوس به څه کومه. بیا مې چې دا خو 30,000 کسان دي دا ډېر غټه لار ده یوې میاشتې به زبردستي د غرمې ته ځان تیار کړم په دې اسمان به کېنم یو 2-3 ټوپونه به وویو مازدیګر به را لاندې کړم. خو هغه وایي چې کله مازدیګر م شو او زه تیار نه شوم. ولې بیا مې ویل چې شپه د یوازې نه شم تللی او 30,000 کسان خو به تیز نه شي تللی سبا او بس روان شم. سبا هم تیر شو 2 ورځې جوړ شولې نو بیا مې یقین راغی چې اوس نشم رسېدی او لارم خطرناکه ده. ویل پاتې شوم ایسته چې کله بازار ته راوتم نو بازار کې یو هغه خلک دی چې شلیان دي ګوډیان دي ړانده دي اصحاب العذر دي او یا منافقان او دا ټول د اتیاو نه زیات نو مدینه بالکل داسې خالی وه. اتیا منافقان په وخت تقریبا پاتې شو. نور دا ړانده دا وړانده به بوډاګان غریبان دا خلک به نور څوک به نه و. پریشان وم چې کار خو نه شو. نبی علیه الصلاۃ والسلام شلو ځای پس راغی. طریقې دا و چې نبی علیه الصلاۃ والسلام به جمعات ته راتلو سیده. په دې حدیث باندې تبلیغ ولا عمل کوي نورم خلک به عمل نه کوي چې هغه کله چلې نه راشي خو صرف د چلې نه چې راشي دا عمل کوي چې جمعات ته سیده راځي 2 رکعاته مونځ کوي. نبی علیه السلام به جمعات ته راغی مونځ بیا وکړو تحیۃ المسجد بیا به ول ناستو او ټول خلک به راتلل د رسول الله خواله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې راغی ویل دا اتیا منافقان ورتلل به دا قسمونه به تکولو زما دا عذر زما دا عذر زما دا عذر او نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې ټیک دا دعا به تکولو معاملې الله ته سپارله. په دې کې زور علما نمبر چې راغی او ول دسي چلو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پتلو کې چرته یو ځای کې دمه کول ویل چې لکه کعب په نظر باندې رانغی نخ کاری و یو ملګری ورته ویل چې هغه خپل تشو ته ګوري مطلب دا چې هغه نن سبا مالدار شوی دی هغه جهادون ته وزګار نه دی او داغه نوی جامې دي او نوی پیزار زما مالدار شوی په هغه وخت کې زما یو بل ملګری ته چې ګوره غلطه خبره مکوا سکار به او د انسان ګوره هغه نه دی بار تقدیر وجه ذکر عالم نبی اسلام ته پته و jihad لنه تله ما ته وجه رضا رمخ کې وی خندل غصه خندا خیر خوده تورې نتلی بل ما ورته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زدمره خلور سړی ما کعب بن مالک خلورو داسې خلور یما کزه ستا په ځای باندې د دنیا د یو ډېر لوی انسان مخې د ناس نه ما به باندې جوړ کړی او زبرې کې خماهر یما جوړولې شم کو کته ته دروغ یما نو کې دې الله غ دروغ کار کی نشم دته ویلې او که رښتیا درته هم ته بخپشه سو کوم نبی اسلام ملوای رښتیا وایا ویلی س عذر منه بس نیم تله ایس عذر منه ما چې سبازم نبی صلی الله علیه وسلم چې ټیک ته چې عذر دنو زما ستا علاج نشته لاړ شه او ستا حساب کتاب الله تعالی کې زما سره تعلق ختم ما سره خبره تر نه کې نبی اسلام سورانه کړه ته زما سره نزي په لار باندې زما سره جنگ لنزي عذر نشته نو بیا خو زما ملګری نه کنه بس زما د خوانه نبی اسلام چې را پاسولم ډېر پریشان او زما د قوم خلکو غیرت وی چې څه جواب دی ولا ورکوي ما ورته ویل شي دسی مورته ویل ولا غوړر ملامت کړم چې خورشوی دي نور خلکو کوم عذر نه دي دروغ ویلي ورشه عذر بیان کو بیا توبه باسي کنه الله به دې معاف کی وې زه غوډم کنوینس کړم چې زه روان شوم چې مایل ورزم نبی اسلام ته چې بس ما غلطي وکړه عذر مې وخت شرم نه ویلې نشو او الزم تکړه دا خبر ما پر رسول الله منلې هم شولا ما ته دسي چالاکی کولې شولا ویل پور زما ذهن له سوال لاغي چې زما پشانې بل چا دا خبره کړې دا کنه یې کړې ویل چې او دوه کسان دي مراره او هلال هم دسي رښتیا ویلې دي مل چې بس کفا بهم قدوه زما د پرده قائدین دي بس چې هغه ویلې دي زم رښتیا هم دروغ نه ما نبی صلی الله علیه وسلم جمعه ته کور ته لاړو بیانو خاله او دغه د ورسته حکم راغی چې د دې درې کسانو سره مکمل بایکاټ څوک به سره خبرې اترې نه کوي زمونږ سره خبرې بندې شولې حتی چې کله 40 ورځې ډېرې شولې 40 ورځې نو سلوختم ورځ باندې رسول الله اجازه راولېږي چې خزې دې جدا شي ویلمه چې الله رسول طلاق ولور کو کنه اسی جدا کوي طلاق ولمور کوي خو جدا شي دی په دې دوران کې زما دا اورور هلال ډېر زیات کمزور و نو ویل خزر علی نبی علیہ السلام ته چې رسول الله هلال به توبه برباد شي غزول خدمت نکوما
اخو دای سم نه دی او هغه بل هغه طاقت پکې نشته چې ماته ورانږدې شو خدمت محتاج دی نبی اسلام ته صفادي شي او د مراره او د کعب د خپل خزي بزي ول ماته ملګرو ویل چې لکه ورشو تا ته هم د خزي اجازه درکې مې ځوان سړی مز خپل خدمت کولای شم دا 50 ورځې په ما باندې د سی ودلې چې زما کر باندې تنگ شولا چا به خبرې نه کولې زما دا نور دورونه جو مراره هلال دی په جمعه تنتل او په کور کې کېناسلو په جړاګانو باندې ځان مړکو او زه جمعه تتلم ویل رسول الله ته ما قتل چې په ما نظر لګی کنه لګی نو ویل کله به چې په موږ باندې ودرم نبی له سلام ته قتل وا او چې ما په دې موږ کې پیغمبر ته وکتل پیغمبر له سلام د خپل نظر خطو نو په دې خوشاله شوم چې شکر دې نبی له سلام رن مکمل خپنه ده الله به خیر کی یوې خبر ډېر خبر کول مې وي هغه خبر داوا چې ما ویل چې چرته په دې دوران کې نبی له سلام وفات شي زبر سکوما ما توبه وسو قبلي او که زه وفات شم آی رسول الله به زما جنازه لراځي کنه برازي دا ډېر غم را سره و په دې افسوس کې چې چاره څه خبرې نه کولې یو ورځ ویل زما د ترزوی دی ابو قتاده رضی الله عنه او دا زما د ماشوموالي ملګری ویل هغه په یو باغ کې و ځان پسې دا دروازه بند کړې و زور لمه دروازه مته وټه کوله دروازه نه کوله والا په دیوال باندې راوخته ما د سلام وکړه السلام علیکم وی جواب رانکو ویل ما ورته چې ابو قتاده ته زما ترزوی نه تم زما څه خبرې نه کې و هغه خاموش په دویم ځل مولا قسم ورکو چې انشدک بالله یا با قتاده الله په نوم قسم درګوما چې لزو مشرک یم از کافر یم زما ځل کې ایمان نشتا وی غلی شو په دریم ځل مولا بیا جواب ورکو قسم مولا ورکو چې د الله په ذات الله قسم در کوم ته ولې ما خبرې نه کی و هغه ماته ویل چې الله او رسول ته پته چې ته مؤمن یو کنه هو الله او رسول موږ منع کړیو زمونږ څخه خبرې مکوا الباغه کې زما د ازلو ډک شی او سمې چغې می والی و می جړل او راوتلم چې دا سدي وز مکر باندې تنگ شولا ال بازار تر راوتلم چې بازار تر علم په بازار کې یو کس دی او د ملکی غسان د طرف نه راغله دی لاس کې اوسره یو کاغذ دی او د خلکو ته تاسو کوي چې تاسو کعب پیژنې یو دکان کې بل دکان کې تاسو کوي وای څوک زمانو منالي دومره سخت ورانه صحابه و چا سورانه کوله د سورانه لیسی اشاره وکړه دغه سړی روان دی لیسی په لا پسترګو به اشاره کوله وای هغه سړی زما خپل راغی ما دې سلام وکړو بیا ته وی چې شاه غسان ستا په نوم باندې یو خطر لګلې دی شاه غسان ما چې کله خط کولاو کو په خط کې لګلیو چې من خبر شو چې ستا ملګری ستا سره ډیر زیاته کړی دی او ستا قدر سره نشته سیده راځه او زه به تا د ځان سره وزیر والما سیده راځه زه به غټ مقام درکم ویل دا خبره چې کله ما وکتل ویل دومره غوسه راغله چې وستانه د کاپیروم تا ته زړه وشو ستا دومره کمزوري ایمان دې پیسو ایمان دې سګو پیسو باندې والی د نبی له سلام سره ورانه سره زما سره ورانه سره د چې خلک زمانه او ذات توقع کې چې کافر بشي ویل ډېر غوسه راغله ختم راوغستو په بازار کې یو تنور هغه ته مرواچو تنور او ختم وسېزو اور عالم ډېر پریشان او په جړاګانو باندې اخته شو مجدا سهل زمنګ سره وشو کعب ابن مالک ایمانو مضبوط ایمان والا نن سوا تاسو ګورئ کنه هر سړی ځان ته الیکشن په ورځو کې تاسو ګورئ نه جوکنے والا نه بیکنے والا او نه ډرو بيداغ مازی او پهلوان او پلان او بیا چې کله پاشوي نه نو په 10,000 روپو باندې استخرش تا به مشیر کوم وزیر به دیوالم بیا خپل نه پارټي او نه ایمانی او نه بیا جوکنے والا مشو بیکنے والا مشي په معمولی وزارتونو باندې معمولی ټیکټونو باندې خلک خپل پارټیانه بریدي زری جبونیر ته تلو په دې تیرو ما په خیال دا وړه تقریبا وړه په تیر وړي په اخر کې جماعت اسلامي ماهانه اجتماع باغی کې مالت موضوع راګړو نو باغی کې دسي خبره زمنن رااله ما یو خبر وکړل چې را استقامت پزان کې پیدا کړو د جماعت اسلامي د کم تحریک چې دی نو په دې باندې کلک ودرېږي اقامت دین تحریک ته او د دین بل خط تنظیم په پاکستان کې نشته بل ځکه به پاکستان کې داسې خو خلک د دین نشته ټیک د غلطیانی به وي او د اقامت دین د پاره هم دا یو تحریک دی چې دا پسې مانو باندې کار کې سره د کمزورونه بیا مې داسې مثال وو چې داسې خلک هم کله کله پیدا شي چې هغه ټوله کې په جماعت اسلامي کې سپینه کې او اسلامي تحریک او اجتماعي ارکان او اجتماعي کارکنان او ماهانه یعنت او سالانه او جلسه او سټډي سرکل او شبیداریان او دا ځان په دې کې مړ وږي او چې کله معمولی ونی په اخر کې چرته سو لالچ راشي نو په لالچ کې بیا وبېږي او یا چرته مشکل راشي د زوی ترانسفر ونه شي نوکری ورته ملاو نشي د سپارښت ونه منل شي
نو په اخر کې وی چاره بس ما خدا ګیره په دې کې سپینه کړې ده او ما ټول عمر چندي ور کړې دي او ما ټول وخت په دې کې لګولې ویس خیر په کې نشته او په اخر کې لاړ شي او ټول عمل بسین باندې ویسي الکه دا خدای د الله دین د بارک دا خو عام سیاسي پارټي نه د الله دین د بار دی کړو ما دا خبره کوله دي ټول خلکو خندل اکثر خلکو رسي خندل زره سه حیران شوم جاره خبره مې چرته ورانه وکړه خیرو چې بیا اجتماع ختم شو نو بیا موږ روټي تر کو شو نو ما ملګرو ته چې تاسو ملګرو خندل په دوران کې دا ولې ویل چر دا وي موږ ویل چې کته ته چا قصه کړې ده چې زمنګ دلته یو رکن جماعتو او 83 سال عمر 83 سال ټول عمر جماعت کې تیر کړو ویل ابل ورځ چرته وزیر اعلی راغلی وو هغه ته دا شینو سور مپلر په وګور اچولې پی ټی آی اعلان کړی دی او ډېر ښه انسان او دا خبره وکړه چې ما دا ګیره په جماعت کې سپینه کړې ده او چندې مې ورکړې دي او اجتماعګانې مې کړې دي او جلسې مې کړې دي نو مې بس ټول نیک عمل لال برباد کړل کعب ابن مالک رضی الله عنه چې هغه ټول مسلمانانو پرې خېده نبی علیہ الصلوۃ والسلام پرې خېدو ایمان دي ټینګېدل پکار دي او د ایمان پته په ازمایش کې لګي نو کعب ابن مالک صاحب وایي خطوه سي زولاړو ویل 500 زمون کله تیرې شولې 50 ورځې ساری مونږ مې کړې د خپل کور په کوټې په سر باندې ناشته مې ګور دی یو د سمالدارو ما چې په دې 500 د مخ کې زما سره هر سو په دې 500 ورځو کې کعب ابن مالک رضی الله عنه دا ټول مال قرباني کړي صدقې کولې به دی چې الله را نه خوشاله شي څومره مالو دا اکثر قرباني کړي دی بیا ځکه چې کله الله د چانه خپشي او الله چاته غوسه شنو بیا د صدقو اهتمام ډیر پکار دی ډیر لپاره چې الله تعالی خوشاله شي بیرته ان الصدقه لتطفئ غضب الرب ځکه چې دا صدقه د الله غوسه وجني ویل بده زناسې م په دې کوټې په سر باندې غربت را باندې راغلی دی ویل چې ګورم یو کس دی هغه لاندې را منډه وهي تیز را روان دی او په لاس کې سو سر دی دا وهي او یو دا ډېر لري دی دا لري روان دی مخامخ کو حسل عجدانو د دې ډېرکې باندې یو کس راوخته دوانو ته ګورم چې دا څه کې را منډه وهي ما بس دا دوانه اصل کې زیری لر روانو زمنګ توبه بیګه ما خام قبول شو دا ایتون راغلی والا ثلاثه الذين خلفوا نو غيو خلري واغه نشر رسیدې خود سره اسونو قریب او چې دار ما کې شوی دا بل نږدې دی اسو سره نو پړې رکې باندې د لری نوازو کو ابشر یا کعب تاب الله عليك کعب زیره والا او الله دې توبه قبول کړه الله باندې رحم وکړو وزره سه حیران شوم چې زما توبه قبول شله پورن سجدي لاړه ما سجده شکر می ادا کړله جمهور علما سجده شکر منی احناف علما د سجده شکر ندي قائل اغوی د سجده شکر نه صلات شکر مراد ده صلات شکر سړی کله پوه شي چاره لکه د اختر شپه د سړی د روزي ونی ولې کنه په کار دام سجده شکر ادا کی چې ما روزو توفیق الله مل راکو تفسیر ختم شو قران ختم شو علم یې وکړو نو په کار د چې دا د خوشحالي په ځای باندې وجاړي چر الله مال توفیق راکونو عزت سجده باندې پرې وتلم د خوشالي نه جاړه ما او بیا را پاسه دلما او سید لاړه جمعه ته نبی له صلوات والسلام حیران یم خوشاله مچ نبی له صلوات والسلام زما سوس ملاوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ناس ته جمعه کې زور لما او چې څنګه جمعه ته ورنو وتلم نبی له صلوات والسلام را پاسه دو مالا یو هغه وخت چې نبی له سلامات نه کتل وس ما ته را پاسه دو مال غیګ راکړه مبارکیر راکړه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا وحی د شپې راغلی وو په دې شپه کې د ام سلمې په قبر کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ودو د نیمه شپې چې دا وحی رااله د نبی علیہ السلام اول دا خبر ام سلمې مورته ویلو د مسلمانانو مین دی په مسلمانانو باندې سي خپه کېدلې ول ام سلمې ورته ویل د رسول د شپې به سوکولېږي چې خوشاله شي او جاړي خپه به پریشان به د شپې به سوکولېږي چې تاسو توبه قبول شوه دا خو نبی علیہ السلام چې شپه دا آرام وکي او سارو به سوکولېږي ما ویلما نبی علیہ الصلوۃ والسلام دل چې رسول الله دا توبه ستاره طرف نه راکړه الله د جانب ده وای ماته و چې نه الله ستاسو برکه وحی را لګلې ده وعلى الثلاثه الذين خلفوا دایتون راغلي دي زما د خوشاله انتها بیان او جامو کې نه زیدلما وای ماته رسول الله چې کعبه سمره عمر جستا ده کنه په ټول ورځو کې د ټول نه غوړه ورځ ستاننده چې په کوم ورځو باندې ستان ور راخته ده په ټولو کې غوړه ورځ ستاننده چې ستا په باره کې د عرش نه خصوصي حکم راغلی دی وعلى الثلاثه درې کسانو کې یاد کړی کعب مالک کوئی زما څخه نقد نه وی اول مې ویل چې زه زیره ورکم زیره جایز ده سو کو چا باندې زیره ورکی ورکی به ورلا
نو په وخت زما څه شي نو ما خپل چې کوم لنګو کوم زما صادر وې دا مې هغه کس له پذیری کې ورکړل چې دا والا او په وخت کې او دا مې نه چانه په قرض راغسو زما سره څه شي نو و نبی اسلام ته ویل چې الله تعالی زما سدون رحم وکړو نو زه ټول مال نه لاسین زما ټول مال د الله په لار کې صدقه کوم ټول مال رسول الله چې نه ټول مال صدقه او ځان سره سو ساته او نور ورکا نو علما د خیبر حصہ ځان سو ساتله او باقی چې زما څومره مال او زما څومره جیداد او ټول مې د الله په لار کې ورکو په دې وجه باندې د کعب ابن مالک په واقع کې ډېر سبقونه دي ډېر زیات سړی شروع وکړي نو وسونه سبقونه دي بده کې یو سبق پکې دا دی چې ځان نه سړی د منافق نه جوړي ځان کې استقامت پکار دی چې کلک ولاړی کلک په خپل خبره باندې په خپل تحریک په خپل سوچ په خپل فکر باندې کلک ودرېدل دویم نمبردار چې کله سړی غلطي وکړي د خپل غلطي اعتراف دی کوي په غلطي دی ودرېږي نه بعض سړی به غلطي وکړي او کلک په خپل غلطي ولاړی او اعتراف نه کوي الکه اعتراف وکړي نو پیدا څه ده پیدا دا چې ته یا معافي وغواړې یا به د الله نه توبه وباسې نو به دې کې خیر دا دی او د هغې سره سره به دې کې دام د چې کله سړی معتوبي د الله له جانبه نو په کار دی چې دا زیات اهتمام د صدقو وکړي ځکه صدقې د الله غوسه وژني خو دا درې کسان دي مرار ابن ربیع او هلال ابن امیہ هغوی هم د خپل باغونه او خپل ځمکې چې دا ټول د الله په لار کې قربان کړل څه د ځان سره وساتلې الله رب العالمین د دې خصوصي ذکر وکړو مال او جیداد څه شی دی خپل مال د الله دین نه قربانول غواړي مال او جیداد ګورم مال او جیداد د هغوی په زمانه کې یقینا چې وو قربان یې کو وسمره لوی نوم یې وګټو نن هغه د مرته دم تک رهتی دنیا تک د دنیا د اخره پورې به د کعب او د هلال او د مراره نوم به خلک علي روزې میاش راځي نو د مراره او د هلال او د کعب نوم هغه دعاګانې کوي چې رضی الله عنهم الله دې درې وانه معاف کړي الله دې درجه بلند کړي موږ دعاګانې ورته غوډه کوو موږ د هغوی لپاره درجات بلندې دعا کوو د په کروڑاو په کربونو اربونو انسانان نن هغوی ته دعاګانې کوي نن د هغوی سره په زړه کې ځای ساتي په دې وجه باندې دنیا او مرتبه او مال او دولت او جیداد او عہدې د تلونکي راتلونکي څیزونه دي د ټول عمر د چا سره نه او اصل شی څه دی اصل شی ایمان دی چې ایمان پچا کی وي او دین پچا کی وي نو دا به ټول عمر دا به تمړ شو دا به خلک تا یادوي دا دنیا به ختم شي خو دا درې کسان باندې ختميږي او دا درې کسان به ځکه د الله په کلام کې دې سم ملو شوی دا